مسلمانان چې د مکه مدینه منوره نه تل نظر کسانو او کافر چې کوم د مکه نه راغلی و درې زره کافر ټول مسلح و وسله و سره زیاته و ما تېره جمعه درته ویلي و چې د ابو سفیان د تجارتي قافلې څومره ګټه وه هغې ټوله دې جنګ ته ایستې وه مسلمانانو سره صرف دو اسونه و یو اس یو صحابي سره و او بل اس د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره و مدینه شریفې نه زر کسان اووتل احد ته چې نږدې شو نو عبدالله بن ابی چې کوم د منافقانو سردار دی په ژبه خو د اسلام اسلام کول په ژبه ځان د نبی علیه السلام ملګري صحابه و او د زړه نه کافر و ام ورسره ووته ځکه ظاهر کې خو به ځان ته مسلمان وې چې احد ته نږدې شو نو عبدالله ابن ابی وی چې زه خو د جنګ کې شرکت نه کوم زه خو واپس ځم نو درې سوه منافقین ورسره واپس شو وی زما مشوره چا ونه منله ما وی چې جنګ له بار نه وځو دې مدینه کې پاتې کیږو د مکې دا کافر به یا تنګ شي واپس به ځي که په کلي راوختل نو بیا به ورسره زمونږ بچیم جنګو کې په کاڼو به یې ولي او زمونږ ښځې به هم په کاڼو ولي نو زما ریچه ونه منله لهذا زه ځان نه وجنم نو د درېو سوو منافقینو سره عبدالله بن ابی واپس شو وسو مسلمانان پاتې شو په دې وسو کې یو دوه قوم و یو ته بنو حارثه وې یو ته بنو سلمه وې اغیم چې د عبدالله بن ابی دا درې سوه واپس کېدل او دې ته وکتل لږې غوندې د هغویم زړه کې میلان پیدا شو چې مونږ هم ځو خو الله زړونه کلک کړل بعضې مسلمانانو ورته ووی چې تاسو څه کوئ هغوی خو قضیا خو منافقان دي مونږ ته پته ده چې د زړه نه هغوی نبی علیه السلام نه دی منلی صرف په خولې اسلام اسلام کوي او تاسو خو مسلمانان یې اذ هم الطائفتان منكم قرآن شریف کے اللہ فرمائی ان تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المتوكلون اللہ وی تاسو کی دو ڈلے وی منکم چی اغا مسلمانان منافقان اگیم لگی خپی و خوی دے دا خدری زر لخ کر دے او من خودر لگیو لیکن اللہ وی والله وليهما دا منافقانو سره د خدای مدد نو اغه لړ المدینه ته واپس دی دو ډلو سره د خدای مدد و نو دی واپس شو مسلمانانو وی تاسو ولې ځه وی زه بس نه ځو دی واپس شو او الله وی وعلى الله فليتوكل المتوكلون چې کم کسان مسلمانانی د زړه نه اغه له پکاره چې په الله بروسه کوي نو وسو مسلمانان دی او درې دره کافران دی او تیره جمعه می د جنگ تفصیل درته و چې خو مضبوط جنگ وشو او ظاهر کې خدای مسلمانانو لګټه ورکړه نو چې هغه کم په غونډې نبی علیه السلام کسان کې نه ولي پنځوس کسان هغې لږ اختلاف شروع کو د هغې د وجې نه بیا د مسلمانانو باندې د کافرانو حمله وشوه د خالد ابن ولید ناګهانی نو اویا کسان صحابه پکې شهیدان الله لومبه مدد دا د مسلمان کړی دی لومبه کامیابی خدای مسلمان لا ورکړه په دې مدینه منوره کې یو سړی و ابو عامر به ورته وي د خولې نه ډېر پوستو او ډیر زیات عبادت گزارو نو خلقو په ابو عامر راهب مشهور کړو چې ډیر عبادت کوي نو چې حضور پاک مدینه شریفه تراغه نو دې ټینګې دې نه شو نو لاله د مکه مدینه نه مدینه ته وتښتې
وی دا مسلمانانو دا زور نشم لیده. نو التا بی دا مکی خلق دا مسلمانانو خلاف رو چطول، نو پا احد که دیر آگه جل قلب احد که، نو دی کافر و تیوی ادره گیا دیدره و چل کم زور مخی که گم، نو پا دی انسوارو که اوس زما قبیله دا، زما قوم دی و زما دیر لوی قدر بکو عزت بکو، اویل دا اعلان ورکم نو دا نبی علیہ السلام نو دوی دل جدا کم، دا خپل قوم دی دل جدا کم لگ بدا تفایتش اغیب دیر خد. نو جدی سنگ راغی و میدان که ادرید آوازی و کدی خپل قوم تا وی اے زما قوم دا مدینه اوس ما پیجنه زابو عامر ما تاسو چرا ترا حبو آئے او لویا دلمی دا مکین روستی دا او چه زما سوکم مرگری وی زما دا قوم وی زما سر تعلقی اغدی میرا بانیو کنه دا جنگ ندی لاسو باسی او دیزی زا ابو عامر ما اغی و توی او مونگ دی پیجنو تا ابو عامر راهبنی ابو عامر فاسقی مونگ دی بخب پیجنو شیطانا لعلیو تختی دی مکیتا او تی زمون خلاف لخکر را وستا اس مونگ دا پیغمبر علیہ السلام نجودا که او درے گا که مونگ دا پگو تو راگلی چی برابر دی لار دا مکی کافر و تواپس شو وی خودون کلکتی دا نبی علیہ السلام دا مرگری چی دا ما خوبا که یو قسم خبر او نمانلا او بیا اولتے زبی دا تکلم وی کنزلم یا رضا چی مکیتا تلیم دا مدینی خلق بدل شوی دی ترسوا که خود پاک جنگ کی چه کم کارنامی صحابه کرام اکڑی دا غی مثال نشتا. حضرت حنزلہ دا دزوی دی دی ابو عامر زوی دی حضرت حنزلہ پلار کافر دی او زوی مسلمان دی مشور تاسو پا دی نظمونو کم دا حنزلہ رضی اللہ عنہ واقعہ او رے حضرت حنزلہ رضی اللہ عنہ شہید شو پا دی جنگ چه کل شہید شو نو نبی علیہ السلام مبارک صحابہ تا اوے چھے ما خو فرشتیو لی دے کہ دے حنزلہ لے غسل ورکو دے اولم باو او دا سرنے او بساسی تاسو را دے بی بی را تا پوسو کے سو جدا نور شیدان فرشتی نلم باو دے اولم باو سرنے او بساسی صحابہ لالن دا بی بی و جمیلہ نمیو او دا دا دغا منافق عبداللہ ابن عبی خوروا جدہ بی بی دا مسلمان دا اغین تپوسو کو وی نبی علیہ السلام ہوئی چی حنزلہ نوری و تعلو نوی چی دا لفرشتو غسل ورکڑی دی سر نو بساسی وی دا تپوسو کو چی دا دس حالتو چی دی جنگ لراتا وی دا دس حالتو چی دی جنگ لراتا سن اشنا کاری کڑی لکی ندی کڑی یروی نور حالت تفوی نیم خبر و پا دا غشپا دا خپل ات کورانه چکم دا خد خاون تقاضی اغی پورکڑلا او بیا جنگ لپنیغ روان شو یروی چی غسل کوما نو پا دی دیلوی وقت اولی نبی علیہ السلام با دا کافر پا میانس کی ولاری او زبا لام بما نو غسل ندی کڑی او پا لوی او جنابت کے میدان تا درغلی دی دارا تا پتا دا حضور پاک میں اگو رہے وی اللہ تعالیٰ والا دا مرگ نپس یو شرافت و عزت ورکا او فرشتو والا غسل ورکا دا دیو جلد دا دل لقب دے غسیل الملائکہ اگا حنزلہ چی فرشتو لم بولے دے نبی علیہ السلام زر یو تورا وا تورا لاس کیو چی تکلا وی من یأخذ هذا السیف بحقه وی دا تور بسوک پلاس کے والی خوچد دی تور حق ادا کی لجنگ شروع کے دو نمخ کے صحابو طولو لاسونو چت کرن یو سیف مال راکا بلوی مال راکا خوچی چا بلاسو چت کرن نبی علیہ السلام بلاس را واپس رستو کو لاسے واپس کر صحابہ ویدہ اللہ رسول اولے ویدہ سے سڑے غوالم چی دا دی تور حق ادا کی حضرت ابو دجانہ رضی اللہ عنہ را مخشو ویدہ اللہ رسول دا تور حق سدے ویدہ تور حق دا دے چی اغی پورے بدے جنگی کی چی دی پک بدے کافر مڑے کی مسلمان تے انہ لگی مسلمان پہ مڑنے کی او کافر پہ مڑ کی او انہ تختی
مسلمان به په نوجنی کافر به په وجنی او چې اون تختشان کی دا لري تور حق دی ود الله رسول الله علیه او دعا امر توقع اغه تور ابو دجانه رضی الله عنه لنبی کریم صلی الله علیه وسلم ورفع او دعیم وتوقع الله ویتر دم ددو کی نو الله غ دعا قبول کړه دې چې کله په میدان جنگ کې روان دی هغه توره وسره ده د حضور پاک مبارک توره ده نو دا مټې والې دا د بدماشۍ تللې کول دا لاسونه یې والو خپې یې نږدې نږدې کېښودې او سینه دا سټې اوچت کړې و نبی علیه السلام چې ورته وکتل مسکی شو وی دا چال د خدای ډېر بدي شي دا د کبر چال دی دا د کبر چال دا د خدای ډېر بدي شي خو په دې موقع د خدای خوښ دی پدې موقع کې څوک داسې چال کوي ولې کافر باندې خپل رو بچي او کافر تخپل طاقت خي نو پدې موقع دا چال جایز دی او د دې موقع نه بغیر دا د کبر تل د خدای ډېر بدی شي لاله وغتورې لاس کې واغشتا د دنیا کافران یې پې مردار کړل لیکن شی نه کړه کافر ہوتا مخ په مخ وجنګېدو خدای ولې شهادت ورکړو حضرت عمر بن الجموح رضی اللہ تعالی عنہ یو بل صحابی دی پخپا گوڑ دی گوڑ بچو تاوی زمزم جہاد لا بچو تی بابا تاو پخپا گوڑے تو خو معذورے تو جہاد لا نشت لے دیر آگے پلاز بچی ارا دوی نا بچو دا زم او چی معذورے منو جمده برانشم مل بشم شید بشم کن جنت تا بذر رسم نو بچی ارالل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے شکایتو کن بے سیب زمون بابا دے عمرو ابن الجموح او پخ پخ گوڑ دے تا تا پتر دا گردے دوم غریب ندے او دا جہاد شوقی دے منسو کو بے مال راولے بے تاسوی ممنے کرے گزی ممنے کرے لیکن دتا حضور پاک او فرمائل وی عمر وی تانا دا جہاد فریض ساقت دا تا معذور ہے تا ندی تا خدای ننی سی مزا دتا وی مزا بچو تا وی کزی منے کوئے ہیں ما اگوی دا اللہ رسول شوق میں دے اما پریدا زماز لکی گی دا زم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم متر دیر خدا خدای خو معذور کرے کنا دے تا باندی گناہ نشتا خو کزی نو زرتا مزه ستا خوخه ده وی زم دی راغ میدان جنگ کې او میدان جنگ کې چې کله جنگی ده حضرت سعد رضی الله عنه وی ما ته وی یا سعد کیف حال دی څنګه دی وی ما ته چې حال خدای خدای دې پکې خیر واچي دا ناګهانی حمله چې خالد ابن ولید وکړه سو پیو خو تختې ده سو بل خو حالت ګډوډ دی وی ما توی چه سعدا انی لأجدو ریح الجنة دون احد زما دی قسم پا خدای وی که دا احد پا خواک دا جنت خوشبوئی محسوسو دا دا جنت خوشبوئی دا احد پا دی خواک محسوسو خوشبوئی او یو ورمخ شو او شید شو چه شید شو بیا چه کلا شهدا نبی علیہ السلام می دفن کې دلته د احد په میدان کې د دخ دی وی د خدا خپل خاوند د مدینه مقبره ته وړم نو دې د لاش اوچت کو په اوخ باندې په اوخه باندې لاش ولا کې خو نو چې اوخه شلل مدینه ته نتلا اوخه شلل نه دي چې مخ ولا احد ته کې احد ته زی او چې مخ ولا مدینه ته کې اوخه وهی اوخه نه دي رال النبی علیہ السلام ته شکایت وکړه وی څه بغا عمرو بن الجموح لاشم په وخه چولې دي وخه مدینه ته نه دی وخت ته واپس دي وی خدای راواله خدای ولا را وستا وی ستا دی خاون سره دعا خو نه وکړې وی کړې وا وی سی ویلو وی دا چې کله راته نو وی دا دعا وکړه اللهم انی اسالک شهادتا خدایا زستا نشهادت کو اللهم ارزقني شهادتا خدای ما له شهادت راکه ولا تردني الى اهلي خدای ما خپل کلی ته بیا واپس مکه نو ی خدای ولا دعا قبول کړ اذا کنه ولی خپل کلی ته واپس وړه هم دلته دفن کړ
هغه میدان کې دفن کړ. حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه کله چې جنگ ختیس شو ګرم شو دی وشتون کې د غشي د لیندې د وشتون کې ډیر د وشتو ډیر انتهایی مهارت یې لرو او جهاد کلوم بی غشی دیشتی ری یو موقع که ده تا چاوی تا لمن سم ندر دی سم من نکه وی خندل وی ما تا نمانده چل خواه وی ده اغا کسی ما که ده خدای پلار کلوم بی غشی میشتی ری او وی ده اغا کسی که ده نبی علیه السلام سر با پسرپرون و پا جهادون و گردیدو دوڑه بناوا خوراک بنو نوی ده کیکر پانه بم خوڑه نو یو دسمات بم نکی دا دکه چه اغی که لندوالی نی نو او دسمات بم لکه دا اوخ او یا دا گرد و دا چیلو دا پچو پشانتیو او دسمات بنا ننواتی دا داس جن ممتیر کرده دی و سوی تاسو ما تا دا مانده چل خواهی که تا لمن ندر دی افسوس دیده وی نو دا غشو دا ویشتو مهارت لرا چه پلارا بسو تلل نو نبی علیه السلام باغتاوی دا غشی دا تولی دا تکده تکیه ده دی خوشتل کولشی نو دبا لندر اخکا دس زور بیور کا لنده لا لنده چه سونا تیز را کاغی نو آقا مرغش دیر تیز دی دو دری لنده ما تکڑی دی یو دیر یو بل صحابی دی نو حضور پاک بدا لاس مبارک پا دی تندی دل تکی خواد وچی بغشی ویشتی دا سبی و تکا تل چی دا غشی پا کافر لگی کرنے لگی نو دیو توی دا اللہ رسولا نما شاعتا ادرے گا نظر اخواکی مو درے گا ذکر چی ددی دے نغشی علم نو دشمن مولی چی دست دکم دے نکی گی نو دشمن پاگا دے دست کئی کن نغشی علم دشمن مولی نو اسی نتو نلگے شاعتا ادرے گا نو که غش رازی زبا لگم خود تخو بچکے گی کن نو چی دو بڑے شوق سر غشی ویشتا نو حضور پاک بول آواز ورکا ارمی یا سعدو فداک ابی و امی اے سعدا اولا دما مور و پلارستان قربا دا دو صحابون نبی علیہ السلام پل مور پلار قربان کری دی نکہ او صلی چاہتو مور میں دن قربان پلار میں دن قربان دا دی عزت لفظ دی نو حضور پاک بول آواز ورکا ارمی یا سعدو اولا سعدا فداک ابی و امی مور و پلار می درن قربان دادا دادا پارا لوی سعادتو یو دا حضرت زبیر نو یو دا دنا دا تفدیه شوی دا دادا دادا پارا لوی سعادت تی یو وقت که یو دی بقی سر اخوا که غیر زمانه و شوا ما تا چاوی رازه یو دا نبی علیہ السلام غشی دیو دا غلینده در تخیم نو چه بویت لما سو نوادرات پراتو آقا زی که نو ما تیوی که داد نبی علیہ السلام دی شیشه که دن شیشه و او یو چبوتره و پاقی دا پاس لنده پراتو آقا شی پروتو وی داد حضور پاک لنده دا آقا شی چه ما دا سیو قتل نو ما آقا تاوی تخطا شوی می داد حضور پاک لنده آقا شی ندی می داد حضرت سعد ابن ابی وقاص لنده آقا شی دی نو آقا ما تاوی تا دا سپت لگی می حدیثی و سرالان دیدی کلی دی اگل اندی تلان دی دا حدیث دیکلیو ارمی یا سعدو فدا کا ابی و امی اولا سعدا مورو پلار می در نقربان می دا حدیثی لیکلی دی معلومی گی دا چی دا اماغ دا حضرت سعد ابن ابی وقاص لینده دا غار غشن مضبوط قربان صحابه ورکلی حضرت مصعب ابن عمر ما تیره جمعه در طویلی چه کم ده حضور پاک هم شکلو او ده پیغمبر علیه السلام دفاع کول پاقی که شید شو چه شید شو ده اغا صحابی ده چه پا مکه که ده دکم جندو پا مکه که نو ده با ده دو دو سو درهمو جولا سارا چولو یو به بگالا چولا دو نه قیمتی جامع بیچو د زرګاو روپو جامع بیچولې او چې یو جوړه به یو ځل واغوستله دوباره به هغه ناچوله بله بیچوله او په دې مخ باندې به تا
قیمتی اعلا در خمرو بند چولیو چه ده ما پا مخور و دول پریو ندی او قیمتی سادر به مال دار سالیو دیر جات ماندار خلقو به سپت کهو یو دل به سار جولا چولا ما خام به بلا بدولا ما خام به وا چولا سار به بلا بدولا مالدارو قیمتی جامع به چولی خوچه کل مسلمان شو او ده اسلام نپس راغی مدینه منوری تا یو دل دا سی پلار بانده روانو نو چه کم دو ساده ری دی یوی ده کمیس پده دان نتاو کرده دی بلی ده پرتوک پده دان نتاو کرده دی نو غطه غطه توٹه و تا لگی دره دی شلی دلی دی نو ٹکلی و تا لگی دلی دی او ده لنگ یو طرف و پده پخور و راخ کیشی او بل تر قرفی دی پنده تو چد شوی دی لکه ده بلنگانو گنده فقیرانو گنده روانده او سر و مخی ده خور و ندک دی نو چه حضور پاک ورطاو قتل نو پجرا شو صحابو دی ده اللہ رسولا ولی دیو جرل وی ده مصعب ابن عمر اغا مخکنه جن را ترایات شو او دی اسنی حالت دیگو ده اسلام نمخ که ده کم جن دو یو جوڑا سار یو ماخام او چه معمولی داغ باو لگیت پاقصاد بے جوڑا لدکلا او دا درگون رو کو جامع بے غستے او اسلام نپس دے بے پروایتاو گورا دا لنگ یو طرف پزم کراخ کیسی یو برا دے او وجود دا خور رو ڈک دے او سادر تے غٹے غٹے ٹکڑے لگی دلی دی مجھے دے شہید شو او کفن ور کئی اغا مصعب ابن عمر که ده زرگون رو کو جوڑا بے پی ایمان او ده اسلام نمخ کے چولا سار او غرمہ بے جوڑا بدلولا او چه کل شید شو نو کفن نشتا خپل جامع دی اق جامع دی نبی علیہ السلام اعلانو کوی شہداء با پا دی خپلو جامعو کی خخوے دا بتنو باسے او دا شہداء با لمبویم نا لمبولم دا دیمان دی ام دا اخپلو وینو که و پل اخپلو رنگشو و جامو که دا پا وینو لیتو پیتو جامو که خخ که صرف کفن پی دا پاس سادر وروا چوه دا قیامت پرد پا دا لیتو پیتو دا وینو دکو جامو که او دا زخمونو نوین بیگی و دا قیامت پرد دا خدای دربار که روان شی نبی علیہ السلام فرمایی دا قیامت پرد دا شهاده و دا زخمونو نوین بیگی اللون لون الدم اغا رنگ بے دوینے بے والریح ریح المسک او بوئی بے دا مشکو بے اوش بوئی دا مشکو بے وینے بے گی دا شہداؤنا رنگ دوینے او خوشبو دا مشکو نسادر نشتا یوی والرا پیدا کا الان دے دے نوچی سر تیرا کاغی نخفی اخکار کی گی او چی خفی والا پتائی نو سر اخکار کی گی نہ حضور پاک نہ چاہتا پوسو کہ سیب سو سر رکو بے سر والا پٹکے سر والا پٹکو پخپو یا والا سلا بروازا واچو لدا گئے والا پخپو واچو دا غرنگی حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ خور والا دو سادر رونے دعا کہ نبی علیہ السلام او قتل دو سادر بے ویدا سے اوکے یو میں دے ترل ورکے یو بل شہید لورکے تکر شہادہ او کفن نشتا یو می ده ترشو یو بل شهید لور که ویسیب یو غط دی یو را کوٹه دی نو گره ده صادرو نخوی ده ترو نو پا کارو چه اغا غط ده تره لور چو کور کلی وی را کوٹه ده بل حضور پاک سوی انصافو پکه وی قرآن دازی پی واچه وی که ده ده کم رسی بره ده شو چه ده ده کم نرسی بره ده بل چی نو چه قرآن دازی پی واچه لاغ لنده ده دو رسی ده غط ده بل چه ورسه چه سر بے والا پٹو نو دبا خپے خکارا کے دے او چه خپے بے پٹو دے نو سر بے خکارا کے دے وی سو سرو کدہ اللہ رسولہ وی سر والا پٹ کے پخپو والا گیا واچھے دادا صحابے کرام و شان دے خان دادا غی دفن دے جنازہ چی کیے گی نو قبرونا کنستو لکیے گی نو چه کم باقی صحابہ دی نو دا غوی وجودون ام طول زخمی دی نو قبرون کنستل بیا و حد کانی دی زمک دا قبر کنستل ام پکی مشکل و گرانو پکی نو نبی علیہ السلام ویدا سیو که چه غٹ غٹ قبرونو کنوے او دوا دوا درے درے پیو یو قبر کی سمدا نو غٹ غٹ قبرونو کنستل نو دوا دوا درے درے دے یو یو قبر کی سملول
او چې چاله قران زیات ور دي قبلې ته مخکې کې د مرګ شو مرګ د دفن مرګ چې وته وي ترجیح چې چاله قران زیات ور دي قبلې ته کې چاله کم ور دي ورپسې چاله هغه نه کم ور دي ورپسې نو بہت کې اوسم یو قلاد دیوال ته تو دی غړ دیوال ته تو دی دا ټول شهدا کرام په غزه کې دفن کړی دي صرف حضرت حمزه رضی الله عنه یو دا قرئ دی حضرت عبد الله ابن جحش رضی الله عنه او یو وسر دغه مصعب ابن عمر دی رضی الله عنه دا درې ولا په یو ځای کې دفن دي او دا چې په دغه چبوتره کې دی او دوه درې شهدا او نور قبرونه مشته رب العالمین قران شریف په شهدا او متعلق اعلان کړی دی د شهدا او متعلق ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات بل احياء عند ربهم يرزقون فكم خلق اذا الله فلار کے مرشو شهداء شو شهیدان دي تا مړه مو آئے ظاهر کې فتی مړه خو هغه دا قبر نه پس زندگی ولا دا مرگ زندگی مش میره مړه وته مو آئے بل احیاء دا جمدی دی عند ربهم یرزقون دا خدای بنیز دوی تا روزی ملاوی خو دا غی مثال دا تخیر دا جمدی دی دا اللہ پنیز وطا روزی بلاوی گی نو دا دین چیانسر چیالی سا کال پس شپک سلویخ سا کال پس سیلاب را گی بدے علاقہ چی سیلاب را گی نو دا مقبرہ یو را جدا کم دے قبرون دا دو طرف کارکا او حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ زمانہ دا ناغوی دلتے ہو نیرو کنو ضرورت دی او نهرم دی نو چې سیلاب دغه وخت کې راغی هغه نهر کدی شروع کړی وه نهر یې کنو او دی کې سیلاب پرې راغی نو چې سیلاب راشي خو بیا خو هغه هر چې کم کنده خلکو کړي نو هغه غاړې ماړې یو شي که نورې غاړې ماړې یو وړلې نو د احد دا شهدا پکې راښکاره شو حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنه پکې راښکاره شو نو چې راښکاره شو 44 سال پس شپک سال ویخ تبقال پس نو پسینه دا پاس لاس پروتو دا غسی پسینه لاس پروتو نو صحابه وی چې دا لاس ورتا نیغو دا گورا لاس تا سی کوک پاتے شوی دی لاس با نیخ کو ورتا نو چې لاسی اوچت که نو بینا تیروانا شو شپک سال ویخ تبقال پس لاسی اوچت که بینا تی دا سی روانا شو لکه دا یو جمدی انسان نا چی کلا بینا بیگی مړی تا ګورا او پکې وینې تا ګورا نو بیا ولا لاس نو وینه او چای وینه نه بندیږي ډوکلې سره وینه پاکي وینه نه بندیږي نو بیا لاس را واغشت واپس یې ولا په زخم کې خو نو وینه بند ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات نو خدای نار کې تمړو شو مړو ورته موای بل احیاء عند ربهم يرزقون جمدی خدای روزی ورکړي رزق ورته ملاوی نو دا حضرت حمزه رضی الله عنه خپد چانه پا سسکور او لگی دا تا کدنه هر کودای کیگی نو دا خپی نبی نروانه شوا 46 سال پس زمارونو دیر عظیم قربانی دی حضرات ورکڑی دا یو بل صحابی دی حضرت قتاده ابن النعمان رضی الله عنه دا حضور پاک سره خوا کې ولاړو او د پیغمبر علیه السلام دفاع کوله یو غشی راغی دغه سترګې ورته وویشته چې غشی باندې سترګه ولګېدله نبی علیه السلام بچ شو که دې نه ولاړ په دې غشی حضور پاک لګېدل نبی علیه السلام ته د الله رسول ته بچ شوې یو زه خو بچ شوم او دا داسې په غشی سترګه ولګېده چې د سترګې دا ګاټې ته لاندې پرېوته اغه لاس کې راوغست بیرته دی روانه شوې وی دا الله رسول دا سو شو پیغمبر علی السلام مبارک اغه غاټ راوغست او په دې سترګه کې وته واپس کې خوږ واپس کې خوږ او دعا ولا وکړه
او نو دی وای چې څنګه گاټه کې خود دی وی درد خو ختم شو نظر واپس راغی داسې نظر راغی چې د مخکې نه مې په نظر تیز شو نو دی ورته څه وای صحابه مجیب وای د الله رسول الله سترګه به مې خو بې ډوله نه ښکاري اوس نظر خو واپس راغی بې ډوله خو به نه ښکاري وی اللهم ارزقه جمالا خدای ته ول د مخکې نه زیات ډول ورکې او الله د پدې مخ زما دفاع وکړه نو خدای د قطاده د مخ د جهنم د دوړو او لوګو نه محفوظ وساته صحابو چې کومه قربانه کړې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دفاع کې دغه مثال نشته حضرت خیسمہ رضی اللہ تعالی عنہ زویو حضرت سعد دا غم حضرت سعد نمو آغا پا بدر کی شہید شویو زوی بدر کی شہیدو نو چی دا احد میدان دا احد جنگ دے نو دے پاسے دا وی خد توی خد خوب میولی دا وی سخوب دیولی دا وی آغا زوی میولی دا سعد میولی دا چې د جنت په یو خشته باغ کې چکرې لګي د جنت باغ دی هغې کې ګرځي ما ورته چې بچې څه حال دې دی وی بابا ډېر زیات خوشحاله یم ډېر لوی نعمتونه راله پروردګار راکړل بابا راځې نه دلته ما له احواله راځه ما ورته چې بچې درځم سبا ستا احواله در روان یم وی دا خوب مې بېګه ولیده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا چاہلو وی وی دا اللہ رسول خیسمہ خدا سے خوب لی دلی وی انشاءاللہ چیزوی سر خدای پا جنت کی مرگری کی راغی حضور پاک لا وی دا قصی خوب ملی دلی دا اللہ رسول ما تا دعاو کا جما دا خپل زوی سر خدای عبی ابن خلف مشہور کافر لی اگر آغی دی مرگرو تا وی دا ما پزلک یو ارمان دی وی سار ماندی دی وی دا مرمان دی که دا پیغمبر علیہ السلام ما پخپل تور اوالی نو سبی نو موقع مندل حضور پاک پسی گواخ کو دی کرا روان چراغ نبی علیہ السلام تا چاوی سیب آقا دی عبی ابن خلف را روان دی تور اوالی نو تا ستان نیت کئی را روان دی صحابه ورمخ کشو یو وی دور دن بل بل نبی علیہ السلام یو صحابی تا دانی زمال را که دا تقاق مکیده دا ما کرد وی سیب اصلا در بانده را مخ کسی غزار در بانده اونه کی وی نشی کل دا نیزه را که دیو صحابی نه حضور پاک نیزه واقشتا خوچه دا عبی ابن خلف را تپا آغا نیزه ولی او تصور که دا او گیو لگیه دا چی او گیو لگیه دا من ریکلو او چه ریکلو وی غرق شما حلاک شما تبا شما مرگرو تی ولی وی دا او گوره چی وی قتل مانویه سی معمولی گونده داغ دی دوانده دا خدای نیک بختا ورشه دا خلکون لاسون پریشی ویدی دا خلکو که لیش لیش زخمونه دی او صبح چه غی نوی او تا معمولی گونده چه تا پا لرگی لگه ده لی پوٹه زخم هم نشتا معمولی داغ ده و چه غی وی خبر یه چا والی ما وی چا والی دا نبی علیه السلام نومی واقعی شوی دا اقا پنیزه لگه ده لی نوی سه چلو شو چه پنیزه لگه ده لی وی دا ما دی قسمی که دا سر دا ویختون خوب بوری وجود مطلقه گی هم اقصی شوا دا خدای پاک ال تا مردار نکا خوچه دا مدینه نراتلل نو پلا را که صرف وطی دا آقا صرف پا مقام که وجود طول داست شو لکا پوله پوله سخاش وجوده او ال تا خدای پاک مردار که یو کافر دی که دا حضور پاک دا لاس نا مردار شوه دی او دا حضور پاک پا لاس لگه دلی دی که دا آقا نم عبی ابن خلف دی نبی علیہ السلام فرمایوی آغا سلیم دیر بدبخت دی یا دا آغا دلاز نا پیغمبر زخمی شوی دی یا دا آغا دلاز نا پیغمبر شهید شوی دی بین اسرائیلو که دیر و خلق و دلاز پیغمبران شهیدان شوی دی ام دیر بدبخت دی اوی آغا ام دیر بدبخت دی چی آغا دا پیغمبر دلاز مل شوی دی یا دا پیغمبر دلاز زخمی شوی دی دا هم دیر بدبخت دی نرمارونو صحابه کرامو دا عظیم قربانی ورکلا لوی قربانی او شهداء کرام چه سمرو وغیر تقریبا دفن کلل چا چه
دغ مدینه منورې تخپل شهدا راوړل، نو نبی علیہ السلام هغه من کړل. بردو قتلاکم الى مزاجعکم مزاجعهم، واذا مقتولین خپل زین ته واپس کې چې کوم ځای کې د دوی نسا وته ته واپس کې. زنانه قربانې ورکړل چې د زخمیانو خدمت وکړو، چې اوبه راوړې چې صحابه یو کوټې لګوندې د کفن دفن نه فارغ شو. یو پراپیګنډ راغله او پراپیګنډ په حقیقت بنا وه. ابو سفیان سره د خپلو ملګرو مکې ته واپس شو، نو روحا ورته وایي د بدر سره نږدې یوه علاقه ده، هلته یې دمه وکړه. ابو سفیان دې ملګرو ته وایي داسې چل کوو چې واپس ځو په مدینه حمله کوو. ملګرو ورته وایي لکه موږ هم ستړي یو. وایي نه کنه، وایي صحابه چې دي مسلمانان، یو خو ته خلک هم ډېر مړه دی پریشانه دی، بل ټول زخمیان هم دي او بیغمه بی پته به ورته نه لګي. ناګهاني حمله به پیو کو، ستړی ستومانه زخمیان دي، د مړو په غم کې دي، نو بس ختم بی کو. نبی علیه السلام ته چې اطلاع راورسوله، وایي صاحب ابو سفیان هم لښکر تیاری په روحا کې، زر یو سړي اطلاع راورسوله او په مدینه واپس حمله کوي. حضور پاک فوراً صحابو ته اعلان وکړ، وایي څوک دي چې ما سره روان شي او د کافرو پسې لاړ شو، ځکه هغوی زمونږ اراده کوي چې موږ ورپسې لاړ شو. نو خو هغه څوک به راسره دي چې کم کسان د احد په جنگ کې شریک دي، چې کم د احد جنگ کې نه دي شریک هغوی به راسره نه دي. نو فورا صحابه کرام اوچت شو، وایي صاحب موږ ځو کنه، ټول بیا تیار شو، وایي موږ در سره ځو. او روان شو همرا ولسد ورته وایي د مدینې نه د یو ساعت 8 کیلومتر بار یو ځای دی، هلته نبی علیه السلام سره صحابه ورسېد. ورپسې تلل ابو سفیان ته چا ویل ته خواخوا دې خوا کې هغوی درپسې راغله، بس کافر وتښتېدل. یاره وایي طاقت هم نشته دې چې ځو. اوس وروڼو په دې کې اویا کسان صحابه کرام شهیدان شو، ډېر لوی لوی صحابه کرام، او درویش یا دویش کافران پکې مردار شو. خلق وی دی تا گول چی او یا مسلمانان شهیدان شنو پا خود کی مسلمانانو بیلات کرده دی نخبت طول در روح دا بیلات تا مسلمان نده، بیلات دیتا نوی چی دا چانه مڈی زیادو شی، بیلات دیتا وی چی سوک میدان پری دی پا جنگ کی چی سوک پا میدان پاتی شو دا گٹا اکڑا، چی زمک چاو گٹلا میدان چاو لیو دار دا گٹا دا، چی چا میدان پریخو دا دا میدان نا او تختی دا دیتا ناکامی و بیلاتوی. نو میدان مسلمان نده پریخی، چی کم میدان و اغا مسلمان گٹلی دی، میدان دا مکی کافر و پریخی تختی تاغوی کردی دا، نو گٹا دا مسلمان شو داغوی خو نشو، بیلات داغوی شو. البت دادا چی او یا کسان شهیدان شو، او تیر جمعه می در طویلی ولی شهیدان شو، دکا پا غنده چه کم 50 کسان حضور پاک مقرر کلیو اغی لگی و بوده اختلافاتو لرد. اگر چه علماوی که دا اغی و بلسر اغی اختلاف دا حقیقی اختلاف نو اجتهادی غنده و دا پیغمبر علیہ السلام دا حکم خلاف ورزی مقصد نو، خود اغی دا مطلبو چه مشر ورطوی چه ما تا نبی علیہ السلام ویلی که دیدن منو کدیگه، او دی نور ورطوی چه دا خبر خود ٹک تا ویلی دی دی ویلی دی چه زمون وخه که مارغان تختی او که مون گت اوکلا او که تاوان نبکو دیگه. خود آغا مقصد خود تر قیامت پوری دلتا خود ری دل ندی، مقصد دو چه دا جنگ پا دوران که بدلتا یه نبرا کو دیگه. اوس خود جنگ ختم شو او مون پا خپل اس ترگو بینو چه کافر آغا دیو تختی دل او خد غرون و تخیج او من دیوی دقا لگ معمولی غنده اختلاف پل میانس کراری او ده حضور پاک ده حکم معمولی غنده خلاف فردی را لا. نو اللہ پی دم را خپشو چه ده جنگ ظاهری چه کم مخوا غی علاو رکلا او یا کسان جلیل و قدر پک شیدان شو. نو یو با اختلاف نکی، مسلمانان با خپل میانس کسر اختلاف نکی، بل ده خپل عبیر ده خپل مشر ده حکم خلاف فردی بنکی. نو ده مسلمان ولی پا دغر وقت ده هر ځای کې مسلمان د ذلت جم تیری او د کافر د لاسه والو ټکول خوري،
هر ده کی مسلمان پا غم اخته ده ولی دکه ده مسلمان خپل میانس کی اتفاق نشتا اتحاد نشتا ده مسلمان خدا کم ملک مسلمان ملک بسر کی غم راغه نور تماشا کئی بلکه تماشا نا ده نور ده کافر سره پا میدان ولاری بیا کہ مسلمانان وحدت واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا قران دا ټول یو دی پیغمبر دا ټول یو دی دین اسلام او شریعت دا ټول یو دی بیت الله دا ټول یو دی پیغمبر دا ټول یو دی اسلام او شریعت او کعبه دا ټول یو دی مونږ ټول یو شان کې روزه یو شان زکات حج شریعت دا ټول یو شان دی بیا اختلاف پکې نه کوي مسلمان من حیث المسلم یو بل سره اتفاق نه لري او خود کې لګ اختلاف راغی خدای ولا سمره دا غره ورکړه ظاهر دا غره ورکړه او دا حکم دا امیر ز هغه اجتهادی مخالفت او ظاهری مخالفت نو حقیقت کې دا پیغمبر علیه السلام الله به سونه خپه شو دیم دا صحابه او دا ډیر لوی قربانی مونږ ته مخه راغله دین ته مونږ ته رسیدلې دي نو دا دین مونږ ته پاسانه نه دی رسیدلې دا په ډیرو قربانو را رسیدلې دا حضور پاک مبارک غاخ مبارک پکې شهید شوی دی مات شوی دی او دا غی دا وجود نوی دی پکې بیدلی دی او صحابو زونه قربانه ورکړي او دا الله جی به حکمت هم پدې کړ هغه خالد ابن ولید رسول خدای مسلمان کړ اغا ابو سفیان چې دا مکی د ټولو کافرانو سردارو رستو خدای هغه مسلمان کړ اغا وحشی ابن حرب د چا د لاسه چې حضرت حمزه رضی الله عنه شهید شو او د چا د لاسه چې د حضرت حمزه سینه وشلیدله او جگر باندې چکونه ولو لګول او پینه چکونه ولګول نو یو وخت کې د ته چاوی الک اسلام ویدر میں کی گی مسلمانے گی مہوڑیر انتہائی جرم میں کڑی ری چکلے خبر ایمان و اسلام میں قبول شو کنا یارا وی چاو توی نا دی پخ پلا وی وی چا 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 را توی چی یارا نبی علیہ السلام دیر رحم دل دی دیم چی سوکم ایمان روڑی دا ارچ اسلام هم قبل ای او درین دا دی چی استازی تا خو بالکل غگ نہ کئی نو چې دا استادی چا لګل نبی علیہ السلام لا نو زم دا غ استادو پډل کې پیغمبر علیہ السلام لا ورلم وی چې څنګه ورلم او مخامخ نبی علیہ السلام ته کې ناستم دې له شکل نه تور او د وجود نم لږ درونو غټو ایمان ته نبی علیہ السلام داسې مخامخ وکتل ایمان ته انت وحشی الکه ته وحشی ایمان ته چې او د الله رسول وحشی اما توی انت قتلت حمزه حمزه تا وجلی دی اوس داسې خو نه وایي چې او که وایي چې نه دروغو کې راځي که وایي چې او ما وجلی دی نو دا لږ یو بوډۍ بېادبۍ کې راځي وایي قد کان من الامر ما بلغک وایي صاحب چې تا ته کومه خبره رسېدلې ده ټیک ده نور یې ونه وایي چې او ما وجلی دی چې تا ته کومه خبره رسېدلې ده هغه ټیک ده وایي څنګه راغلی وایي صاحب ایمان اسلام راوړل غواړم ایمان روڑ لگوالا دری زلا دا حضرت وحشی ابن ایمان دا خدا دمرخ وخ چه دری زلا دا حضرت وحشی دا ایمان پس سلسله کی جبریل اسمان از مگه تتلی را غلی وی او اسلام روڑ لگوالا وی اسلام بمی قبول شی وی او اسلام بمی قبول شی وی سیب ما خو په اسلام کې ډېر قتلونه او مړي کړي دي فورا جبريل عليه السلام بار لاړه واپس راغی وی کې اسلام روړي ایمان روړي نو دا چې څومره قتلونه او مړي په کفر کې کړي دي دا به تاسو خدای معاف کړي وی سیب یوازې قتلونه مړي نه دي مان نورم ډېر غلطه او ګناهونه شوي دي هغه سره بس کوما نو جبريل بیا بار لاړه واپس راغی وی دا به مرته خدای معاف کړي یو غلام د تور درنګ نه او دومره د حضرت حمزه رضی الله عنه سره کم حالات کړی دي بل څوک وی به چې لري کېدا
تا خورل به جرم کړی دی، لیکن خالص د د اسلام په مینه کې حضرت جبرئیل د خدای له درې احکامات راوړي، یو راوړي بل راوړي بل حکم راوړي، اخیری فیصله دا شوه چې بس ارسه د خدای بخی خو اسلام راوړي ایمان راوړي. صرف نبی علیه السلام په یو شرط لګو، وی یو طاقت لرلی شي چې دا مخ زمانه غیب کې چې د جهاد ته لاړ شي او ما سره نه مخامخ کېږي. وی دا الله رسول ولې وی چې تا ته ګورم ما ته د خپل تراغه پرېکړې پوزه پرېکړې شونډې او پرېکړې سترګې را یادېږي. نو که دا کولی شي نو ایمان خو دې قبول دې ارسه دې خدای معاف کړل چې څه دې کړي، خو که دا کولی شي نو وی بالکل د الله رسوله ورغلم پې نو لاړ جهاد ځم اطرافو ته لاړ جهاد. نو خدای ولې یو بل عجیبه دله یو منقبت ورکړه، یو سړی د پیغمبرۍ دعوه کړې وه، مسیلمه مسیلمه الکذاب، هغه د نبوت دعوه کړې وه چې د پیغمبرې حضور پاک مبارک د هغه دپاره یو لښکر ولېږه د مسیلمه الکذاب دپاره. جګړه وشوه خو د نبی علیه السلام په جون کې هغه فیصله نه شوه. د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه په جون کې یو ډېر مضبوط جنګ وشو. نو وحشي وایي وی ما سره ما هغه نیزګی و چې په کومه نیزګی مې حضرت حمزه رضی الله عنه په احد کې ویشتې و، وی هغه نیزګی و وی د دیوال شاته ورته پټ ناست و ما، او یو چوندي کې مې دې مسیلمه ته کتل، مسیلمه الکذاب ته چې دې به ماله کوم ځای خدای په ګوتو راولي چې زه یې په دې نیزګی ولم. وی ناګنه دې د دیوال خوا کې را تېرېده، بادشاه دې د پیغمبرۍ دعوه کړې ده، وی چې را تېرېده وی هغه چوندي کې مې نیزګی مخامخ ورشغال مې کړه، وی چې ورشغال مې کړه وی دې مې په دې نامه وویشته، وی چې په نامه مې وویشته نو نیزه دې بل طرف ته پرېوته. نو چې د بادشاه مړ شي نو قوم نشي ټینګېدی، خو چې دې مردار شو نو چې هغه کم د ده امتیانو ایمان یې پرول ټولو تښتېدل، د سلم یې بیا تښتېدل. نو ده به وی چې کله کافر وم نو په مسلمانانو کې مې یو مضبوط مسلمان شهید کړی دی چې حضرت حمزه دی، خو چې کله مسلمان شوم نو په کافرانو کې مې داسې کافر مردار کړ چې هغه د پیغمبر علیه السلام په مقابله کې د پیغمبر دعوه کړې. یو وینځي هغه ځای نه په کوټه اعلان وکړه، اے خلک وی خدای مو بخا، وی زمونږ هغه پیغمبر چې دی مسیلمه وی هغه تور غټ سړی نه دی، وی دو وجلې دې راوینیسی، وی مې چې زه اوس کما څوک رانیسی رانیسی مې دې سړی مې دله بیغمه ته خدای بچ کړه. بیا دا لویه معرکه د احد د غر خوا کې شوې ده. ادې وجنه رسول الله مبارک دو حد سره بډې رضیا تمینه بابا د شهدا خوا کې دفن دي، او زم چې صبح حج عمره لاله شي نو شهود د شهدا او ملاقات تزي. یو ځای فرمایل احد جبل يحبنا ونحبه، وی احد یو غر مون سره مینه ده او مون مر سره مینه. او یو بل حدیث کې راځي وی د قیامت پر ورځ به دا احد دا غر الله راوالو د جنت په دروازه کې به ودرای. حکومت سعودي اوسم د احد د غر ډېر احترام کوي، ګیر چاپېره تي د جنگلې باج دینو کې توکړې دي د سیخونو جنگلې، او باج دینو کې ورته بلفونه لګولې دي بلفونه د شپې هغه څه سره او څه شنه هغه غر داسې ډېر خشته او مزیدار ښکاري. او یو بل حدیث کې راځي چې تاسو کله احد ته لاړ شئ د هغې میوه وخورئ، هغې کې او پخوا د کرکڼې ډېرې وي راوړې وړې میوه خوره، او که میوه نشه خوره نو دا از غیدار بوټه پانه خوره او چوپاوه، خو خامه خانده خود یو بوټه راواله و بخله که واچه وی. او دا که شهده و زیارت لبا نبی کریم صلی الله علیه وسلم کل کل تا دا وفات نمخیم نبی علیه السلام لاب دا شهده و دا خود ملاقات و خود، او بیا په منبر بانده که ناستا او صحابه کرام و تعلانو که وی صحابه وی زستاسو نمخ که گوره تلون که ما او دا قیامت تا ستاسو نمخ که روانیم لار در تا برابرو دا خدای پا دربار که بدل از سفارش کم، او دا بستاسو دا پارا خدا خدای پا دربار که گواهی کم. دا صحابو لوی قربانی تی معلوم شوا، یا صحابو سمر لوی قربانی دین و اسلام دا پارا ور کرن.
دا اللہ لوی بددم تی معلوم شو او دا, دا اختلاف بانی دا خدای خفگان او دا پیغمبر دا حکم معمولی غند خلاف وردی اجتهادی غلطی پاگی دا اللہ غصه کیدل او دا مسلمان دا پارک دا مسلمان نسوک مر شو یا شهید شو دا غد دا پارلوی تسلی دا غد تسلی دا سو خبر تی معلوم میده ادا نبی علیہ السلام دا سیرت پا باب کے دا واقع میں در تبایان کرا دعا کی رب العالمین دا ان دا طولو دا غا بیان چی مکو طول مسلمانان ناسی دا حد چرا سمر شہداری یا کم مجاہدین دا حد دی اللہ لول درجات دا جنت نصیب گردو لگے او دا دین دا پارا چی اگی کم محنتو نکڑی دی خدای تابا اجر ور کڑی ہو منگم سوال کو بہتر اجرونا او ثوابون اللہ نصیب کے اللہ کم دین دا پارا چاہی قربانی کرے دا خدا دا دین مضبوط کے اور دا دنیا پر گٹ گٹ کے پروردگار خور کے اللہ من دا نبی علیہ السلام پر نقش قدم روان کے اللہ دا غید سنت و من تابعدار جوڑ کے دا غید خلاف نم خدا یو ساتے اللہ تسو پسق اس من پریشانو ٹنشنونو کے مبتلا دی اللہ غا پریشانی ٹنشنونو لپا خوشحالو باندے بدل کے رب ذو الجلال دوار و جہان و خیر نصیب کے دا دوار و جہان و دا شرون و دا فتنون پا امن کے ساتے خدای که څوک مریضان دي دلته یا په کورونو کې یا په هسپتالونو کې ته وله روغ صحت او شفا ورکې، که څوک تنګدست دي فراخه روزي وله ورکې، که د چا اولاد نشته خدای نارینه اولاد وله ورکې. خدایه چا ته څه پریشانۍ دي هغه وله په خیر بدلې کې. خدای مونږ د بغضونو حسدونو د مخلوق د شر نه په امن کې وساتې او د عبادت توفیق راله راکې، او چې څوک مردگان وفات شوي دي مغفرت یې نصیب کې او مونږ ته او زمونږ کشران د اسلام او د ایمان هدایت نصیب کې. باید دوستان دې په ټلیفون هغې دعاګانې غوښتې دي. یو ملګری دی والد صاحب بی بیمار ته وله الله شفا ورکې. چا دعاګانې غوښتې دي خدایه هغه هم در ته معلوم ده، هغې دعاګانې هم در ته معلومې دي. دعاګانې وله قبولې کې. آخر وخت کې هم په خولې دا کلمه نصیب کې چې لا اله الا الله محمد رسول الله. ګرانو محترمو اورېدونکو، د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د 561 نمبر کیسټ ډک شو. په دې کې تاسو د جنگ احد بیان واورېده. دا بیان په دوو کیسټو کې مکمل شو. دا به تاسو ته پېښور ښار کې بیرون کچری گیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کیسټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي. د دین علاوه د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د هر جمعې تقریر وه هم تاسو ته د دې دکان نه ترلاسه کېدی شي. ټلیفون نمبر دی 255 29 12.